دا چې د بیچ نظارې دي، هلته بلا خلک لامبلو ممبلو له راځي. دا ټول آرټیفیشل بیچ دی جی، ټول آرټیفیشل دی. ٹھیک ہے جی. ایون دا تاسو دا دغه ګورئ، دا ټول د پلاسٹک نه جوړ دی. ایون دا کبل مبل چې تاسو ته ښکاري، دا ټول آرټیفیشل دی، هم آرټیفیشل جوړ دی. دا ټوریزم سپورٹس لپاره هم دا یو ځای دی. ابھی هم پکې ځان جوړو؟ آ ابھی هم چینیان دی کنه. ډېر زبردست سیستم ورته ولې برابر کړی دی. چینا خو اس یاد نه ده کنه، چینا خو چې دی نو ګرمۍ کې بلا خلک راغلی. والله ایسا مت کرو میری جان، لائف میں کچھ اچھا کرو یار. دے طرف تزو داڑی رہا ہاڑی کھلی بیچ دے ستڑے کو والله دونه مالګینی وبدي کنه چې ویلې نشه. ها برادر، اور یو برادر پای ټول چینجز دي، مکمل فرندلی دا بګی نشته مکمل. دا خلک اسوی چینجز داسې داسې چینجز چې څونه زبردست خلک دي کنه. موږ دلته راغلی یو کم از کم زموږ لکه دلته نیم کال وشو، خو چینجز زموږ وخت تیر شو ډېر زیات. خو هغه شیزونه موږ نیو لیدلی کنه چې خلکو ویلي چې دا کارونه پکې دي. چینجز مختلف بده مکمل مختلف دي ډېر زیات. ها دې طرف ته پکې خپلې پار چې د وړو د پاره ټالونه وغیرہ دي. خیر دې غټو مسازان وړوکي کړی دی. خیر دی، خو دغه ټوایلیټ یې دلته سړی شرټس وغیرہ سوا چی هغه پکې چې دی غټ هم پکې دغه هوټل دی. هلته ځان له برګر وغیرہ راوستی شو، کوکا کولا وغیرہ راوستی شو ټوله خوا. څو ملګري خو لګیا دي، له هغې لاندې او ما تاسو ته به باقي ځای وښیم. دا دلته پکې یو وړوکن لکه شاپ دی، وړو لپاره څه سامان وغیرہ اخیستی دي دلته کې ملاویږي. دا نور ځایونه تاسو ته دا د وړو لپاره دي، ګاډي ماډي دواړه لومو لپاره دی. خو دا ګاډي پکې دي واړه واړه چې کم ټوریزم وغیرہ کسان راغلي، دا چې کم خاص کسان دي او بس دې چې دې بده ګاډي ګرځي ټول ځایونه سیرون دې کوي. اخو نو ځایونه هم دلته هم دا بګې بل ځای دی وړو لپاره دی کې واړه ناست دي او ګډۍ را ګډۍ یې پکې. دا شیر شیر برخ ته ځي، برخ ته ځي او دغه دې ته واړه بر وخېږي لاندې را کوزیږي پکې. دلته ټول ټوریزم وغیرہ دا کسان راځي. ډېر ښایسته دی دی والله، ستاسو بډې زیات خوښ شي. د دم ځان ماشوم جوړ کړی بره ځای نه پکې راخطا شو هو شي دا که ته ماشوم یې چېرته راغه ځای نه دانګې دا ماشوم پکې راغه ځای راخطا دی. ټول دلته بوډاګانو واړه غټ کسان ټول راځي. اگر دا ځای ډېر زبردست انجویمنٹ لپاره اوس خو خاص دلته خو ډېر زیاته ګرمي ده، ګرمۍ کې بیا خلک ډېر زیات راځي.
دا اوس دی خدای دی شاوړ لار د پدې باندې خوشیر ته وځي ډېر هسته زونه دی دا جی زمون وس واپسی دا واپس کې مونږ روان شو او ملامبلو لګیا شو او سفیدین بیچ ته مونږ روان یو دا ټیم او دا د وس مونږ زو سما دا ور دی هغه نور هغه دی ولاړ دی ډاکټر میزبا او دا ټول لکانو لاړ دی زمون دا اوس واپسی دا اوس مونږ واپس زو دا دی ټول سفیدین بیچ ډاکټر اسامه ډاکټر صاحب څه خوند دی وکړه نه ډېره زیاته مزه وکړه ډېره زیاته دا چې مزه وکړه نو امید لرم چې ستاسو به ویډیو خوښ شي وي زموږ ویډیو لایک کړئ سبسکرایب کړئ او خدای په امان.